دا منطقه خو مات خپل خپل نه معلومه شي شه اخواته دا دغه خو جامع اخواته موږ هم څه ودید کا نو دې خواته راتلو چې راتلو را روانو دونه غټ ربو چې ډیر غټ ربو خلک سره ټوک په دیوالو ته سوله خو خلک مال نه تاخو ګرځم دا دربي په افغانستان کې شروع دي نو دا دې خیر کې نو اوس دا لاره باندې چې اوس موږ پر کومو تر کومه وخته پورې ودرو پر شووچکه دا کسولو تر کومه وخته پورې ودرېږو چې لاره بنده ده نو اوس دلته ولاړ ځایو. Вот, вот. Там всегда чем-то шайки. Салат, салат. Салат, салат.